یک تلویزیون قدر من لیدونکو سلام هر غړی خبر ته خر اغلاس د ټاکنو د خپلواک کمیسون د جوړښت او کونو قانون توشی شو د ولسی جرګې مشر عبدالروف ابراهیمی وایي چې د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون د واکونو او جوړښت قانون نن د ولس مشر حامد کرزی لخوا توشی شو ل دې وړاندې د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون مشر د ټاکنو د قوانینو د نهایی کېدو هرکلی کړی و خو د دغو قوانینو پر وړاندې یې د ننګونو خبره هم کړې وه د هلمند په ولایت کې د دوو بیلابیلو نښتو په ترڅ کې او طالبانو ته مرګ ژوبل اوښتې د هلمند ولایت رسنیو دفتر لخوا په خبره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې لومړۍ نښته د سه شنبې په ورځ له غرمې وروسته د خانشین په ولسوالۍ کې د سرحدي پولیسو او طالبانو ترمنځ رامنځته شوه چې له امله یې دوه طالبان ووژل شول او درې تنه نور یې ټپیان شول خبر پاڼې زیاته کړې چې په بله نښته کې چې نن سهار د سنګین ولسوالۍ د کټواس په سیمه کې د پولیسو او طالبانو ترمنځ رامنځته شوه له امله یې دوه طالبان وژل شوي د هلمند ولایت کمالاتي کتارونو د موټرو یو شمیر چلوونکي د امنیت له نشتوالي شکایت کوي دوی وایي چې د کورنیو چارو وزارت د عامه ساتنې پولیس د نه سنبالېدو له امله د دغو کتارونو د امنیت د ټینګولو وړتیا نه لري بل پلو د کورنیو چارو وزارت د عامه ساتنې پولیس د موټر چلوونکو ادعا ردوي او وایي چې د عامه ساتنې پولیس له خپلو ټولو امکاناتو سره د کمالاتي کتارونو امنیت ټینګ کړی د پرېژنیم کیلومتر به پسله دوو پوستو په مابینځ کې نهشته موټران سوځي شل موټر یې په ځان پسې کړي لس نپاره نه وي ورسره سرلاوي نه وي ورسره نو هغه چې طالب باندې راپورته شي هغه دوی اکمالات نه لري چې جنګ ورسره وکړي هېڅ نه موټر نه زموږ څه سوی دی او نه چا بېولی دی او نه کوم هغه چې ځینې سوي دي هغه محافظتي امنیې پورې ارتباط نه لري هغه خلک دي چې د خپل شرکت لپاره یې پنځه نفره جوړ کړي د بل شرکتو دغه په غلا باندې ځي د دولت وسلوالو مخالفینو تیره شپه د بغلان ولایت د نهرین ولسوالۍ او امنیه قمندانۍ برید کړی د نهرین ولسوال عبدالفتاح عطف یک تلویزیون ته وویل چې دغه برید په یولس نیمو بجو د شپې شوی او مخالفینو د نهرین په ولسوالۍ او امنیه قمندانۍ باندې درې توغندي ویشتلي د نوموړي په وینا د توغندیو د لګېدو له امله چا ته زیان نه دی رسېدلی خو یوازې د ولسوالۍ او امنیه قمندانۍ ښیښې ماتې شوې د نوموړي په وینا د دولت د وسلوالو مخالفین له سیمې تښتېدلي په هند کې نولس تنه کم عمره زده کوونکي د مسموم شویو خوړو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی د هند روغتیایي چارواکو اعلان کړی چې دغه زده کوونکي د هغو وړیا خوړو له امله چې د ښوونځي لخوا ورکول کیږي له منځه تللي او له پنځوسو زیات یې روغتون ته لېږدول شوي د هند پولیسو ویلي چې په دې اړه څېړنې روانې دي د پیښې په تړاو تر اوسه څوک نه دي نیول شوي او روسای خبر دا چې ملګرو ملتونه ویلي چې هر میاشت د سوریې په کورنۍ جګړه کې نږدې 15,000 تنه وژل کیږي په همدې حال کې د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ پرون ویل چې د ورځې نږدې 6,000 تنه له سوریې تښتي دا په داسې حال کې ده چې ملګرو ملتونو په سوریه کې په بې سارې توګه وژنې د کړکېچ زیاتوالی بللی د ملګرو ملتونو د وروستي رپورټ له مخې د تیرو دریو کلونو په ترڅ کې په سوریه کې له 100,000 زیات کسان وژل شوي قدرمنو لیدونکو دا او د دې محل خبرونه پاتې ورځ مو نیکمرغه